السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اوس د کوونکو د روژې مبارک میاشت مو په خیر. نن ورځ د وطن ټولګي کیمیا ته نوبات رسیږي. درس موضوع مو اتومي نمبر دی. اتومي نمبر یو په تیر درس کې موږ تاسې اتوم اجزا ویلي وې. داسې مې ویلي وو چې یو سرسري ادواري پخوو. ویلي مو چې اتوم اجزا وي. اجزاو نو اصلا مطلب برخې ده. اتوم څو برخې لري؟ دوه برخې لري. اتوم یوه هسته لري، هسته، او دویم مدارونه لري. مدارونه په هسته کې زده کوونکو عمومي چې په هسته کې د پروتون په نوم مثبت چارج لرونکی ذرې او نیوترون په نوم خنثی ذرې موجودې دي. دا مدارونه دي. د هستې په شاوخوا کې دایرې ته ورته کوم مسیرونه چې دي دې ته مدارونه ویل کېږي. په دې مدارونو کې د الکترونو په نوم منفي چارج لرونکي ذرې حرکت کوي. پروتون چارج مثبت، نیوترون صفر، خنثی، الکترون چارج منفی ده. دا نیمه تو سرګیدلی که چیرته دا زه هسته فرض کړم، یو اتوم هسته د دې په شاوخوا دا مدارونه دي. په دې مدارو کې الکترون حرکت کوي. دا اتوم ده، یو اتوم مدل ده. دا هسته شوه، دا نور مدارونه شول. په هسته کې پروتونونه او نیوترونونه، او په مدارونو کې د الکترونو په نوم منفي چارج لرونکي ذرې حرکت کوي. دا موږ تاسې تیر درس و. نن ورځ موږ تاسې په اتومي نمبر یا اتومیک نمبر نه بحث کوو او په دې نه غږیږو. اتومي نمبر زده کوونکو تعریف یې داسې لیکلی شو. د یوه اتوم په هسته کې د یوه اتوم په هسته کې د پروتونو شمیرتا یا مجموعیتا د پروتونو شمیرتا اتومی نمبر ویل کیږي. دیتا اتومی نمبر دی تعریف ته مثال سره کم تل کو زل کم چې هایدروجن دا فرض مثال کمون تو سه هسته رسم کو پخپل هسته کی یو پروتون لري. مون زکه یایو چه ایسو دیام اتومی نمبر بیوش. ایا فازه مثال کمون ولی کو چه ایسو دیام دا سو دیام پخپل هسته کی ایو لس پروتونون لري. زکه مون یایو چه اتومی نمبر به ایگولس وی. یا فرض مثال موږ لیکو چې مگنیزیم دا مگنیزیم په خپل هسته کې دولس پروتونونه لري. ځکه باید ووایو چې د مگنیزیم اتومی نمبر دولس ده. یا فرض مثال که موږ ووایو چې کلسیم دای هسته شو. دا چې یو اتوم هسته څه ډول موږ تاسې رسموو دا وروسته عنوان روم ده. غني بحث کوم دا کلسیم په خپله هسته کې شل پروتونونه لري. ځکه یې اتومي نمبر شل ده. زده کوونکو زه به وریم چې پوه شوی. د یوه اتوم په هسته کې د پروتونو شمیر ته اتومي نمبر ویل کیږي. یو دوه درې څلور مثالونه مې په دې کې تاسې ته حل کړل او زه به وریم چې پوه به وای. یا که چېرته
تاسو د کیمیاوي عنصرونو جدول لیدلی دا تعریف په دنړنګو دا موسرا یو جدول معنی د ټول جدول رسمول به مشکل وي تا موسرا معنی یو جدول لا اې دې تعبیر ته د کیمیاوي عناصرو جدول هم یو څاند د او پی ګیم خالو په دې ته ورته د کوونکو یو شکل ده د جدول ده دا مسره ومنه د کیمیاوي عناصرو جدول ده کله چې تاسو په دې جدول کې دغه لومړنۍ خانه وکسئ په دې خانه کې هایدروجن لیکلی شوی ده چې لیکلی شوی دی هایدروجن ا دې سره په څنګ کې یو شماره لیکلې ده یعنې معنا داسې ده چې د هایدروجن اتومي نمبر یو ده مخکې دې نه چې تاسو د یو نمبر وکړئ د جدولونو په مانځ کې دغه ځای کې کیلي رسم شوی وي کی پته لیکلې وي یا کیلي معنا چې ده ګوره د یو تن ټولګي نه تاسو باید لږ لږ جدول سره بلد شئ معنا دا د زده کوونکو کله چې ته د عناصرو جدول روښلې اول د کیلي وکړه موټار چې چلناوې چې کیلي ونه لرې موټار نه چلنېږي د جدول دغه کیلي دي چې زده نه یې په جدول بیا په اسانۍ سره نشي پوهېدای کله چې ته کیلۍ ته رولې داسې کې بیا هدایت ته کړې دي چې فرض مثال اکس په نوم یو عناصر ده دغه اتومي نمبر به مونږ په د اوله څنډه کې ته لیکلې وي اتومي نمبر اتومی نمبر دغه څنډه کې مونږ تاسو ته لیکلي وي چې دا اتومي نمبر یا زیډ ده اتومي کتلان به هغې نه په دویم قدم کې لیکلی په دریم قدم کې اتومي شو یا نور معلومات نو کله چې وکړئ هایدروجن اتومي نمبر یو د اول لیکلی شوی دی دې سر ته کړو شئ داسې کې یو بل عنصر د اچ ای دی ته زده کوونکو هیلیم ویل کېږي دا دې سره به دوه لیکلې وي معنا دا چې هیلیم اتومي نمبر دوه ده بیا څه په څټ ګوره بې ترتیبه به نه سه کور ته به نه رکوزېږي بېرته روښی ای دې دویم پریود ته دغه ځای کې چې د دویم پریود ته روښی دویم ته د دویم پریود کې اول عنصر لیتیم ده درې په ترتیب سره څلور پنځه شپږ اووه اته نه لس شل بالاخره د اخرنۍ حنا چرسي په د اخرنۍ حنا کې به اتومي نمبر کوکسی یو سلو تلس وي زده کوونکی مو مطلب د هغه ده چې د جدول عناصر د اتومي نمبر د زیاتوالي په اساس د چا طرف نه ښي طرف ته ترتیب شوي دي چې په جدول کې هیڅ داسې دوه مختلف عناصر نشی پیدا کولی چې اتومي نمبرونه یې سره یو شان وي ایمو د خبرې مطلب چې ده تاسو ما سره ومنئ ده چې فرض مثال دا یو عناصر ده کاربون په نوم ده فرض مثال کاربون ده فرض مثال دا نایتروجن ده دا دوه مختلف عناصر دي کاربون اتومي نمبر شپږ ده نایتروجن اتومي نمبر اووه ده یعنې هیڅ کله داسې نشي کیدلی چې کاربون اتومي نمبر شپږ شي نایتروجن اتومي نمبر شپږ شي یعنې همیشه لپاره په جدول کې هیڅ داسې دوه مختلف عناصر نشته چې اتومي نمبرونه یې سره یو شان وي دویمه مهمه خبره دا په جدول کې چې د جدول لومړنۍ شماره چې ده د هایدروجن نه شروع شوې ده
او د کوم ترتیب شوی جدول چې دا په دې کې دا د 133 عناصر پورې جوړ شوی ده. که چیرته وخت په تېرېدو سره نوي عناصر فیدو کېدل ممکن دې پورې یو بل پیریود هم تشکیل شي او په هغه کې نوي پیژندل شوي عناصر ولیکل شي. خیر دا اوس زده کوونکي اتمي نمبر اتمي نمبر څه ګټه لري ویلی یا د یو تن سرې مطابق دا زده کړئ لکه از یری شماره کله چې تاسې که فکر مې وي چې کله چارنیمه سلانه امتحان ورکوئ په مکتبونو کې نوم پلار نوم ټولګۍ مضمون دې حاضرۍ شمېره ویار ډېر اسانۍ سره پیدا کېږي. نو دا د نورو ښېګڼو سره څنګ کې اتومي نمبر یوه ښېګڼه هم دغه ده چې عناصر موږ په اسانۍ سره پیدا کولی شو. فرض مثال د سودیم اتومي نمبر یولس ده. یو ادرس د جدول یوه خانه تو ته معلومه شوه چې سودیم به په هغه ځای کې موجود وي. اتومي نمبر موږ ته دیواتوم کې د پروتونو شمېره مرخي. مثال په ډول لکه مخکې مې چې تاسو ته مثالونه حل کړل یوه عناصر اتومي نمبر یو ده. دا معنی چې هسته کې به یو پروتون وي. یوه عناصر فرض مثال ده سودیم ده زده کوون اتومي نمبر یولس ده. ګورئ موږ پوهېږو چې دا به هسته کې څو پروتونه ولري. دا به یولس پروتونه ولري. یا یو اتوم به هسته کې یولس پروتونه دي. اتومي نمبر به څومره وي؟ یولس به وي. او دا خبره به هم نه راوئ تاسې چې په عادي حالت کې د په یو اتوم کې د پروتونو او الکترونو شمېر سره مساوي وي. خو په کوم حالت کې؟ په عادي حالت کې. یعنې که کتابچې درسره وي یو دا خبره هم یادش کولی شئ اتومي نمبر سره چې په عادي حالت کې. عادي حالت دا معنی چې الکترون نه اخیستی وي نه یې لوسې کړی. په عادي حالت کې الکترونو شمېر زده کوونکو مساوي دی چا شمېر د پروتونو شمېر سره. فرض مثال زه کولی کوم چې کاربون ده. ای کاربون اتمی نمبر شپیگ اتمی کتلا دول است. زی مدل رسموم. دا درس دا اوسی زی مدل تا رسموم دا روان دا خو فقط پا دینوان که دا خبر لیکلی و چه فرض مثال پا دی حالت که اتمون خونسا دی زک خونسا دی چه دی پروتونو الکترونو شمیری مساوی ده. فقط خبر نه که توسی نپیده یز بو پیشه. دا موضوع که زلک زر واقع گیدم هم ستون زنسته. دا موضوع تفصیلی روانه ده. مهم موضوع ده او که جوان با انشالله خط تفصیلی بحث بکه و باقی گیمو. ای کربون اتمی نمبر شپیگ ده هستا که شپیگ پروتونه لری. دوله سنه چه شپیگ لوڑ شه شپیگ پتی که شپیگ نیترونه ده. یعنی پروتونو شمېر چې پیدا کوی اتومي نمبر به کس. ای نیترونو شمېر چې پیدا کوی اتومي کتلې نه بو اتومي نمبر منفي کوی. یعنی دولس منفي شپېږ مساوي کېږي له څو سره؟ شپېږو نیترونو سره. ای دې نه بغیر اوس دا یو مدار ده. دا دوه مدار په داول مدار کې دوه الکترونونه دي. د څلور په دویم کې یو دوه درې څلور. یوه عناصر چې هر څومره اتومي نمبر یې په هماغه شمېر الکترونونه هم لري. دوه الکترونه درې څلور پنځه شپږ. اوس زده کوونکو که وکړئ په هسته کې شپږ پروتونونه دي. پروتونو چار دوه او څلور یو دوه درې څلور پنځه شپږ الکترونه دي. الکترونو چارج منفی ده. دا دوشی صفر ځکه چې اتومونه په عادي حالت کې خونسا دي. ځکه خونسا دي چې د پروتونو او الکترونو شمېر یې سره مساوي دي. خوږو زده کوونکو دا اوننه موږ تاسې
درس چې په اتومي نمبر څرخېدل او په هغه بحث وکړو. په پای کې بیرته بیا اتومي نمبر د یوه اتوم په هسته کې د پروتونو مجمع ته اتومي نمبر ویل کیږي. تاسو ته د ښه صحت او ښه ژوند هیله کوم. خو دا مه هیروئ چې راتلونکي درسونه ډیر خوندور دي، ډیر مهم دي او ډیر په زړه پورې دي. په راتلونکو خپرونو کې بیرته بیا انشاءالله په پورتو موضوعاتو بحث کوم. کامیاب، بریالي او سرلوړي اوسئ. مننه. سلامت اوسئ.